ډیوکسی رایبو نیوکلیک اسید د انسان په بدن کې نیوکلیس کې موجود وي د انسان په سیل کې اوکې شو دا یو ډېر عجیبه خلقت دی یو ډېر الله یو ډېر زبردست تخلیق دی په دې باندې ساينسدانان حیران دریان دي اوکې شو یو ډي ان اے مولیکول چې کله موږ راواخلو یو ډي ان اے مولیکول نو په هغې کې خو موږ دا ډي ان اے مولیکول د میموري کارډ یا د یو هارډ ډسک په شکل کې وي یا د یو یو اس بي په شکل کې وي اوکې شو نو په دې کې چې دنیا څومره انفارمیشن دی د دنیا په باره کې او د دنیا له خلکو سره چې څومره انفارمیشن دی او په دې دنیا کې چې څومره معلومات موجود دي دا ټول انفارمیشن موږ په دې یو ډي ان اے کې سټور کوي شو د یو سیل ډي ان اے د انسان په بدن کې 37 ټریلیون سیلز دي یعنی 37,000 ارب یا 3700 کرب سیلز موجود دي په یو سیل کې دا ډي ان اے موجود دی د ار بي سي نه علاوه اوکې شو ریډ بلډ سیلز نه علاوه نو په هر یو سیل کې دا ډي ان اے موجود ده تاسو سوچ وکړئ چې هغه سیل چې هغه په مایکروسکوپ لیول باندې هم صحیح نه ښکاري او د هغې نیوکلیس په مایکروسکوپیک لیول صحیح نه ښکاري د هغې د ډي ان اے مولیکولز په لایټ مایکروسکوپ نه ښکاري په الکترون مایکروسکوپ ښکاري دومره وړوکې غونډه کې نالج پیکټ یو نالج غونډه کې ذریعه الله تعالی په انسان کې سټور کړې ده او یو دوه نه 37,000 ارب سیلز کې سټور شوې ده اوکې شو د ریډ بلډ سیل نه علاوه تاسو په خپله سوچ وکړئ چې ډي ان اے څومره زبردست دی خو موږ وګورو او دا ډي ان اے داسې کولا وکړو او دا ډي ان اے په دې کې چې څومره معلومات لیکل شوي دي د دې نه چې کوم د انسان جوړ شوی دی خو دا معلومات موږ لیکل شروع کړو نو 1000 کتابونه هغه کتابونه چې په هغې کې 2000 پیجز موجود وي هغه به ډک شي لیکن د ډي ان اے کې چې دننه کوم معلومات دي کوم انفارمیشن سټورډ دی هغه به ډک هغه معلومات به ورنه وړي اوکې شو ته څومره سوچ وکړئ په دې خبره باندې یو جنرل وے کې زه ډسکشن کوم چې ډي اوکسي رایبو نیوکلیک اسید څومره زبردست وړوکی پیکټ الله تعالی په دې انسان انفارمیشن پیکټ الله د انسان په بدن کې باډي کې ایښی دی یو خبره شوله دویمه خبره دا ده چې ډي ان اے د دې مقدار څومره وي تاسو معلومات شته دی د دې مقدار د دې چې کوم لینت دی دا دومره وي لکه مونږ چې 22 پیرې د سپوږمۍ د سفر وکړو بیا راشو بیا وکړو بیا راشو دا ډي ان اے چې مونږ کله خوراک وکړو که نه د دې لینت دومره جوړېږي نو لهذا یا دومره چې د دنیا نه 8 پیرې تاو شي نو دومره های لینت چې کوم دی نو دا د انسان دغه دی که نه ډي ان اے ده سټورډ ده دا مطلب اپروکسیمیټ ویلیو وچ څومره لینت کې ډي ان اے الله په وړوکې غونډه کې هسټون پروټین نه تاو کړې ده او په یو بل کې کمپلیکس ایښې ده او هغه په یو سیل د یو سیل په وړوکي نیوکلیس کې بنده کړې ده دا د الله یو تخلیق دی ساینټسټ چې کوم غړ ساینټسټ دي کوم چې ایتیسټ دي هغوی حیران دریان دي څوک چې د الله په ذات باندې یقین نه کوي څوک چې په ایمان او په اسلام یقین نه کوي نو هغوی حیران په دې دي چې دا قطعا ایولوشنر نشي کېدی په دې کې قطعا ایولوشن نشي داخلي دی دا جوړه شوې ده دا ډیزاین شوې ده د بیل ګیټس خبر دا ده چې مایکروسافټ کله مونږه کله اپ ډیزاین کوو نو د هغې لپاره کوډینګ وي پایتن جاوا سکرپټ سی پلس پلس په هغې کې 0 1 کلیکس وي دغه 0 1 آرډر کلیکس چې کوم دي د دې نه ډیزاین کېږي 0 کلوز دی 1 اوپن 0 کلوز 1 اوپن اینډ دین دا ټول اپس او هر یو شي چې ډیزاین شوی دی ستا انفارمیشن چې په ګوګل راځي ستا چې هر یو شی دی هغه په 0 1 باندې راځي ته چې کله انپوټ کیبورډ له ورکې نو د هغې هغه آوټپوټ موږ له په 0 1 باندې راځي دا انپوټ د 0 او د 1 په شکل کې لاړ شي او دا په یو هیرارکي کې لاړ شي دغه شان که موږ وګورو نو دغه هیرارکي بیا نسبتا سیوا کېږي څنګه سیوا کېږي جانه دا 0 1 کلیکس چې کوم دي نو دا کله وایي 0 1 1 0 0 0 0 and 1 and then 0 دغه شان دا کلیکس ته کوم چې آرډر راغلی وي دغه شان دا ډي ان اے جوړه شوې ده څنګه چې اډینین ګوانین تایمین او سایټوسین اے جی سی ټي اوکې دغه اے جی سی ټي چې کوم دا صرف دا څلور کوډز دي اے جی سی ټي دا بار راغلي دي او د دې نه یو ټول انسان سټرکچرایز شوی دی دا څلور بیسز چې کوم دي بیس پیرز نو دا د انسان دا بدن جوړي د انسان بدن څومره کمپلیکس دی تاسو پته شته دی د انسان په بدن کې په هر روز په کروڑونو اربونو ریاکشنز کیږي او هغه څه پکې پروټین جوړیږي څه کې ماتیږي څه لیپډز جوړیږي څه کې ماتیږي هارمونز انزایم د انسان میټابولایټس ختمیږي خرابېږي ټوکسیسټي ختمیږي د انسان بدن چې روان دی څومره چې مسل کنټراکشن دی منډه وهل دي ناستا پاستا سوچ کول د دې کې ګلوکوز خوړل کېږي دا ټول ریاکشنز میټابولیزمز
انابولیزم او کټابولیزم چې کوم دي دا د انسان پر هیومن باډي کې روان دي او دا ډیزاین کړی چا دا چې دا به روان وي او دغه شان به کېږي دا څوک ډیزاین کوي جان د دې نه شاته یو بیک بون یو مینیجر ناست یو چیف ایگزیکټیو افیسر ناست دی هغه چیف ایگزیکټیو افیسر ته ویل کېږي جین ډي ان اے او هغه ډي ان اے هر یو سیل کنټرول کوي چې ته په دې وخت کې په دې مایکرو سیکنډ کې به دا کار کې دا پروتین به جوړې ځکه چې بدن کې دا پروتین ریکوایرډ دی دا پروتین به نه جوړې ځکه چې دې ضرورت نشته دی خادا وایټامین به راکې د دې کوفیکټر به جوړې انزایم به دا جوړې دا ټول معلومات څوک ورکوي بدن لا دا مونږ چې خوراک کوو دا چې هضمېږي او د دې نه بیا د میټابولایټس دي دا څومره چې دا کوم چې های لو لیول باندې کوم مالیکولز دي کنسټیټوئنټس هغه زموږ باډي کې هلکي کې دا غنه انرژي جوړیږي مونږ مسل لاس لکو مونږ خپل کو مونږ بدن لکو مونږ په کټ کې کینو پاسو کرسي باندې کینو مونږ مختلف پوسچرز کولی شو دا کنټراکشن دی د دې لپاره اي ټي پی په کار دی اي ټي پی جوړیږي د ریسپایریشن په پروسس سره پای کې ګلوکوز استعمالېږي دا غنه علاوه پکې نور دغه شان لیپټس وغیرہ استعمالېږي امینو ایسیډز پکې استعمالېږي هغه کې ګلوکونیوجنیسس پروسیسز کیږي دا دومره غړغړ پروسیس چې په سیل کې روان دي په باډي کې روان دي په ټیشو اورګن کې روان دي دا چا روان کړی دي جی دا د الله په طرف د الله د طرف نه د الله چاپ انفارمیشن کې راځي چې د چاپ معلومات کې په ډي ان اے کې د معلومات کې چې ته دا کې نو دا ډي ان اے روان کړی دي خو نورمالي دا ډي ان اے هغه شی دی چې زموږ دا ټول بدن هغه چلی مونږ دا پروتین جوړو او مونږ د پروتین ډیفیشنسي ریټ نه چې ډي ان اے په جین کې ډیفیشنسي هغه پروتین نه جوړیږي صحیح یا مونږ یو پرمننت ډیزیز ریټ مینس چې په جین ته د جین جنټیک ویلیو باندې لاړ شي دا وړې خبره څومره مایند کې کنه جی ها دومره یو های انفارمیشن پیکټ دی چې دا یو بیس پیر چې کوم دی یعنی کې اډینین شو ګوانین شو دا اټمز جوړ شوی یو سیل کې 100 کرب اټمز موجود دي او په انسان په بدن کې 37000 ارب سیلز موجود دي نو تاسو په خپل سوچو کې چې الله د انسان د باډي څنګه اډوانس سټرکچرایز کړی دا د دې په شان اډوانسمنت اوس پورې ساينټیسټ را نه واستو د دې ډي ان اے په شان اډوانس چپ یا اډوانس میموري کارت اوس پورې د ډي ان اے په 1 کرب حصے باندې هم یو وړو کې اندکه چپ چارونه وستو په دې کې دومره انفارمیشن سٹور شوی په یو ډي ان اے کې چې هغه انفارمیشن کومه د دنیا ته رابار کو کنه نو خو هغه انفارمیشن مونږ هر یو کس لور کو او هر یو کس 50 سال هغه انفارمیشن حاصلول شروع کی نو په دنیا کې د څومره کسان دي په ډي ان اے کې چې دنه کوم انفارمیشن هغه حاصل نکړي شي پای کې بیا هم صفاتي وي دا ساينټیسټس خبره کوي دا دبليو ایچ او ول خبره کوي دا جنټیشنز خبره کوي هغه چې څوک جنټیک سټډي کوي دا ډي ان اے سپیشلیست خبره کوي څوک چې پای باندې کار رواني دا جینوم پروجیکټس والا خبره کوي کوم چې هیومن جینوم پروجیکټ چا شروع کړی دی دا غنه علاوه دا غړ خلک خبره کوي هغه خلک چې په دې باندې ریسرچ کوي رواني یا نو دا یو وړو کې غونډه کې فیکټر دی ډي ان اے یو وړو غونډه کې ټوکړه دی یو فراکشن دی دا وړو کې غونډه کې ټوکړه چې کوم دا نو د انسان د بدن کنټرول کوي دا څه په خپل سوچو کوي چې ډي اوکسی رایبونیوکلیک اسید ښه اوس ګوره په دې ډي ان اے کې اکسیجن نشته دی د دې په دې رایبو شوګر کې د نیوکلیک اسید کې نو یو اکسیجن ته تللی دی د دې د پوج باندې د سره د ډي اوکسی لګیدل دی رایبوز شوګر وي پکې او یو پکې نیوکلیک اسید بیس وي نو یو پکې شوګر وي یو پکې نیوکلیک اسید بیس وي او دا غیر سره اکسیجن ته یو هټاو شوی وي په دې باندې نیگیټیو پوزټیو ساين وي سوري نو ګوره دومره د الله یو غټ خلقت دی چې د ډي ان اے یو فیکټر دی دا سٹور شوی د انسان په باډي کې او دومره های لیول انفارمیشن په ډي ان اے کې پروت دی چې هغه ما او تا کنوي کول نشو لیکن هغه انفارمیشن زموږ په باډي کې روان دي چلی او زموږ د باډي ریګولیټ کوي او زموږ چې څومره هم نسل دی مونږ چې د نسل راغلی یو د انسانیت د سر نه وګورو نو هغه نسل اوس پورې هغه انفارمیشن په نسل در نسل کنټرول کیږي پلار د زوی ته اوړي زوی نه پلار ته لګ وړي پلار زوی نه سوري دا غس زمانه ته وړي دا شان ټول یو لیول روان دي دا سیریس خبره ده چې ډي ان اے په دې کې چې کوم جینز دي دومره های لیول اف انفارمیشن دې سٹور کړی دي په ځان کې دومره های لیول اف پیکټس نالج دومره په دې کې دې په ځان کې سٹور کړی دي هغه موږ رابر کوي دنیا ته کنه نو دنیا یې نشي هضمولی دنیا والا دا نشي برداشت کولی لہذا په دې باندې ټول اکسپټیبل دي او په دې باندې دا خبره ټول اکسپټ کړي دا چې ډي ان اے چره هم د ځان نه نشي راتلی دا ایولوشن په وجه باندې نشي راتلی دا براغلي وي نو څه په وجه باندې براغلي وي چې سنتټیک وی باندې براغلي وي ځکه چې یو سافټویر ډیزاین کیږي کنه دا غیر لپاره کوډینګ به خامخا لازمي کې
هغه کوډ به ورکړي یو اورډر به سافټ ویر لوي چې په دې وخت کې به دا کې په دې وخت چې کله یو کس دا کلیک کړي نو هغه به دا راشي نو هغه الریډي هغه اپل اورډر ورکړي شوی وي دغه شان انسان د بوډي لا د انسانیت لا د هیومانيټي لا کوم چې څومره ټول هیومن بوډیز دي د الریډي اورډر ورکړي شوی دا پری اورډرډ کنټینټس دي ښه څومره چې انسانان دي دا پری اورډرډ دي یعنی کې هغه خلک کوم چې په دنیا کې موجود دي د دوی نه مخکې چې کومو دا غوښنه انفارمیشن منتقل شوی دی نو نورمالي دغه انفارمیشن چې کوم دی نو دا الریډي شوی دی موږ به څه کوو څه به نه کوو دا ټول پری اورډر دي دا ټول یو مخکې لیکل شوی خبرې دي ښه نو په تقدیر باندې یقین کول پکار دي د الله په کړو باندې یقین کول پکار دي ځکه چې غړ ایتیست دي غړ کمیونست دي په دې باندې راضي شوی دي چې او دا سنتټیک دا جوړه کړې خو چا دا لیکن هغه دې پورې اوس پورې دي راضي شوی چې دا الله جوړه کړی دا هغه دا نه مني چې تاسو خدای جوړه کړی دا لہذا جوړه شوی دا نو ډي ان اے انفارمیشن پیکټ جوړ شوی دی نو دینه سیوا زموږ لپاره بل غټ ثبوت پر دنیا باندې نشي کېدلی ډي ان اے از سنتټیک بای الله بای د ساید اف الله اوکے شو نورمالي دا الله تعالی طرفه زموږ لپاره انفارمیشن پیکټ جوړ شوی دی او چې څه مونږ کوو څه زموږ په بدن کې کیږي هغه دا ډي ان اے کنټرول کوي ثانک یو فار دیٹ